आप तो देख लो कि यार वहाँ क्या था और अब क्या है। ये एयर एंड टेयर होता रहता है। तो मशीन बनाने के लिए एक दफ़ा ये मशीन बन गई, आपके 3 अस्सलामुअलैकुम زما نوم د محمد عرفان او تاسو ته چې څنګه پته ده چې زه پاکستان جونیئر لیګ کې سلیکټ شوی یم. نو د دې وروسته زما خپل مهنت دی او خپل مهنت سره چې ما سره چا مدد کړی، زه چا سپورټ کړی یم او زه دې حد ته چا را رسولی یم. هغې کې خو ملک انټرنیشنل کرکټ اکیډمي چې کوم ایم ډي دی ملک فرمان لالا خواسم دی، د هغې نه علاوه چې زما د کوم سکول 8 کاله ما سکول ریګولر ویلی یو سکول کې العمران میموریل سکول پشتخره پایان پیشاور، د هغې چې کوم زمونږ خوږ پرنسپل دی سر جاوید، هغې زه سپورټ کړی یم اول سر نواله تر اخره سر پورې. دا هغې خپل ټیم و د کرکټ، هغې سره به زه تلم و راتلمه، میچونه مې کول. هغې بیا زما والد صاحب ته ورغلي چې دا هلک ضایع کوئ، ما دا کرکټر جوړېدی شي. نو بیا زما د کور نه د سر جاوید په پرمیشن باندې زما اجازت را واخیستو. هغې نه بعد زه بیا بوتلم اکیډمۍ ته او ملک فرمان لالا ته یې بوتلم. ملک فرمان لالا شکر الحمدلله د پیسو هر څه کې زه ډېر سپورټ کوم. داسې ځای کې ما له میچونه راکړو چې هلته کې به بالکل زما حق نه جوړېدو، ما ته به یې میچ راکړو. هلته کې زمونږ یو ښه کوچ دی، هغه خپل دور کې ښه کرکټر هم پاتې شوی دی، لیفټ آرم سپینر هم و، زه خپل هم لیفټ آرم سپینر یم. ما چې څومره هم څه زده کړي ما د هغه نه زده کړي. عبدالرحیم صاحب دی زمونږ هغه چې کوم زما خپل کوچ دی، هغه ما سره ډېر کار کړی دی، تر اوسه پورې کوي. هغه اوس هم ملک انټرنیشنل کرکټ اکیډمي کې کار کوي فرمان لالا سره، او سر جاوید هم ورسره ډېر سپورټ کړی یم. نو دې زما کیریر کې تر ټولو نه غټ لاس د سر جاوید دی، ورسره د فرمان لالا دی، د هغې سره چې کم دی د رحیم صاحب دی. نو ستاسو ډېره شکریه ادا کوم. مهرباني.